नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलम्मा बलगा अशुद्धहु वस्तवा आतैनाहु हुक्मन व इल्मा वकज़ालिक नजज़िल मुहसिनीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल क़सस शलम पारा स्वरलसम नंबर आयत की ये रुको दमक के रुको सरा रबत और मुनासबत दादी चिपमक के रुको की द मूसा अलैहि सलाम द वालिदे इम्तिहान बयान शु पदे रुको की द मूसा अलैहि सलाम इम्तिहान बयानी मूसा अलैहि सलाम चिकला उमर देर शिकाल शु अल्लाह जल्ल शानुहु मूसा अलैहि सलाम तपो हवर कर यो रज़ द गरमे पटेम की मूसा अलैहि सलाम बहर राहुवत वे कतल दो कसान दी यो बल सरा पजगड़ दी यो सड़े द बनी इस्राएल नदी और देव सड़े द क़िब्तियानो द फ़िरऔन द ख़ानदान नदी द फ़िरऔन द खल्क़ नदी कम सड़े च द बनी इस्राएल नो नदी मज़लूम और कम सड़े च द फ़िरऔनियान नो दा ज़ोरवर नदी मज़लूम सड़ी दी मूसा अलैहि सलाम त फरियाद को चिराश ज़मा मदद को मूसा अलैहि सलाम शुक्र वाजो बखलासी की दा फ़िरऔन वाला सड़ी पसुक बांध हो दा सड़े मलशु मूसा अलैहि सलाम ने वक़्त और फरमाइल दा सड़े मां न मड़को और बस असी पखताए सर मड़शु जब मूसा अलैहि सलाम दल सुख द दे द पार नवर को दा सड़े दे पसुक बांध मड़को मूसा अलैहि सलाम द दीन बात अल्लाह पाक न सवाल को दुआए उकड़े या अल्लाह मान ज़्यादतियों शुमा तबखन उकड़ अल्लाह जल्ल शानुहु वर तबखन उका बेगुनाह सड़े अमल पदे जे की द मौदूदियान मुला मौदूदी पखपल किताब तफहीमुल कुरान की रसाइल व मसाइल जुल किताबों ने की लिखी और बिलखुसूस रसाइल व मसाइल की लिखी द जमात इस्लामी वाला चिकम मशरू मौदूदी अबुलाला मौदूदी अगद मूसा अलैहि सलाम द वाक़या बयानई वही मूसा अलैहि सलाम ने बहुत बड़ा गुनाह किया था नऊज़ु बिल्लाह वही मूसा अलैहि सलाम डेरा घट गुनाह करे हालांकि जमून ईमानदार पैगम्बरान गुनाह न की पैगम्बरान उम्मत दबारा नमूनवी कि खलक बदा से कार की संग जी पैगम्बरान के जी पैगम्बर नऊज़ु बिल्लाह गुनाहगार शो नबिया बखलक चापस किसी दाद मौदूदी गुमराह या व अक़ीदा द गुमराहे कि मूसा अलैहि सलाम त गट गुनाहगार दाद मौदूदी किताब रसाइल मसाइल मा सरश्ता दा मसला पर की लिखल जमंग अक़ीदा पैगम्बरान गुनाहना न करे जगह पैगम्बरान अल्लाह द गुनाहना मासूम साथ गुनाह न बच पैगम्बरान गुनाहना न करे मूसा अलैहि सलाम तदीन बाद अल्लाह न सवाल के या अल्लाह खताई ना न सड़े असे बस अल्लाह समझ मूसा अलैहि सलाम को न मड़को लके ओ सड़े दी परोज की खुले कंगालो लो ना गनी को तेरे नकार को ओशो गुनाहगार न दे खता या यो सड़े पला रवा ना गाने पयो मेगी बांधे पकी खुद लो मेगी मरशु नदी गुनाहगार न वली तो पकस न मर पकता नो पकता बान हो जसड़ी यो कार की लगी तो गुनाह न होई वो मौदूदी खुशिन खर मौदूदी खुद सर मुलान जो मुलानी और द कुरान तफसीर लिखी न सब लिखी हम द कशान औ ते बोते लिखी नो मौदूदी दे जे के दा खबर द गुमराह करे मूसा अलैहि सलाम को नल्ला पे सखत मशो सड़े मरशु
سباله چې بیا راووتله د خیال دا و چې هسې نه څوک راته تکلیف ورسېږي هغه پرونی سړی نن بیا چا سره پلانچه د بني اسرائیلو والا موسی علیه السلام ورته وایي هلکه دا سرکشي خو ټوله تا کې پرون دې سړي سره جنګ نن دې بیا جنګ موسی علیه السلام راغی د موسی علیه السلام خیال دو چې دې فرعوني له ګزار ورکړم او دا سړی ترېنه خلاص کړم خو د بني اسرائیلو دې سړي چغې شروع کړې اے موسی ستا نن خیال دا دی چې نن ما مړ کړې ځکه موسی علیه السلام خو دته غوسه شو پرون دې جګړه ونن دې بیا جګړه بس د خیال دا راغی چې ما نن مړ کړې شکر راکړي او مړ کړي پرون دې سړی مړ کړو خبرې ډنډوره کړه سړی دې پرون مړ کړی نن ما مړ کړې او دا خو داسې ښکاري چې ته په دې ځمکې کې ځان جوړور جوړ ته خو ښه سړی نه باز دې ځای کې خلکو ته معلومه شوه چې پرون دې سړی مړ کړي موسی علیه السلام ګوره خپل سړی فساد فرعون مخې سره مشوره راوغوښتله چې سړي سره څوک د فرعون په مجلس کې یو سړی ناست و مختلف اقوال پکې علماء لیکلي دي یو قول پکې دا دی چې دا حضرت حزقیل علیه السلام چې دا د فرعون په دربار کې دی وخت کې ناست و مشوره شروع و څه ورسره و خبره په دې وشوه چې دا سړی به مړ کړو بس چې څنګه مجلس ختمېدو کې شو دا سړی په منډه منډه موسی علیه السلام ته راغی چې صیبه مشوره شروع د ستا باره کې زما درته مشوره دا ده چې د کلي نه خپې وباسې پرېږدې دې نه او زما تا ته خیرخواهۍ مشوره دا ده موسی علیه السلام د دې نه بعد روان شو او د الله نه سوال وکړي چې الله ماله د ظالمانو نه نجات راکړي سفر شروع کړ د دې نه بعد د مدین ته هغه واقعا به ان شاء الله را روان رکوع کې راشي نو په دې پیغمبرانو باندې قسم قسم امتحانات راغلي الله جل شانه په پیغمبرانو سخت امتحانات کوي لکه موسی علیه السلام دې کې امتحان نو فرمایي ولما بلغ شد ورکل چې ورسید موسی علیه السلام خپل قوت تا واستوا برابر شو اشده سختوالی ته ورسید مراد دینا عمر د دیرشتونه څلوېښتو کالو هلکې ښه به صحت سره برابر د ځوانۍ ته رسېدلی دي اطلاق ته دې کېږي د دیرشتونه څلوېښتو کالو او د موسی علیه السلام دې وخت عمر دیرش کالو ځکه لس کال یې مدین کې تېر کړل او څلوېښتو کالو عمر کې ورته بیا نبوت میلو شو نو څلوېښت یې وروسته لس کاله پس پوره شو واستوى برابر شو آتينا ومبرقدتا حكما پوها وعلما او علم وكذلك نجزي المحسنين دارك من بدلور كوني کی کون کتا ودخل المدينة او داخل شو دي خارتا على حين غفلة فوقت غرمي کی من اهل تدي دا غفلت دي خلق وقت غرمي وطول خلق روبون کی او پخپل کورون کی بزرگو غرمي ٹیم لار خوشی فوجد فيها رجلين يقتتلان وقتل پر خار کې چې کسان د جګړه کوي هذا من شيعتي دا یو کس د خاندان او هذا من عدو دا بل کس د دشمن د خاندان د فرعون د خلق ټپټیو فاستغاثه الذي من شيعتي پس امداد غوښتا کس د خاندان د موسی عليه السلام نو د بني اسرائيل نه چو هغه امداد غوښتا على الذي فمقابل راکس کی من عدوی چې د دشمنانو په وکزه موسی پس څوک ورکاغله موسی علیہ السلام فقضى عليه فیصله پس ورشو څوک سره ورشو قال هذا من عمل الشیطان او موسی علیہ السلام زاد کارونو د شیطان نو معنی نه مړ په شیطان ورکو ولی څوک ما ورکړو بس څوک سره نه مړ انه عدو مضل مبين یقینا دا شیطان چې دا دشمن دی مدل او گمراہ کون کی دی مبین واضحا قال رب انی ظلمت نفسی وی موسی علیہ السلام اے رب زما ما ظلم کړی په خپل ځان باندې
فاغفر لي فغفر له پس تما تبخنو کو پس اللہ پاک و تبخنو انه هو الغفور الرحیم بشک اللہ پاک بخل کی مہربان دی قال رب بما انعمت علی وی موسی علیہ السلام اے رب پس او داغی چتا انعام کو پما باندی فلنکون ظهیرا للمجرمین پس وہی چر نشب امداد تو ان کی دو مجرمان فاصبح بالمدینتی پس سبایک پدی خار کی خائفن یریدو یترقب انتظار کو دو دشمنان یرا وچ سکرت سولو فاذا الذي استنصره بالامس يستصرخ پس ناگہان آکر چد داغی امداد کلو پر اغ بیا چغی وحلی بیا چا سر پہ جگڑو قال له موسى او موسى علیہ السلام ته انك لغوی مبین یقینا تسرک شخکار فلما ان اراد ان يبتش بالذي وعدوا لهما فسرکل چ ارادو کو موسی علیہ السلام چ گزارو کی پاکت باند چ دی دوڑ دشمن دی پدی فرعونی قال يا موسى اتريد ان تقتلني ویدی بنی اسرائیل اے موسی ارادہ لري چ تما قتل کی موسی علیہ السلام کو کما قتلت نفسا بلم دغه څنګه چې پر یو سړی مړ کړ ان تريد الا ان تكون جبارا في الارض اراده نه لري مگر دا چې ته بدمعاش شي زورا ورشي پزمکه باندې تا خپل سکان ترکه چې ته مړواله جوړ وما تريد ان تكون من المصلحين او اراده نه لري چې تشید نیکانو صلح کوونکو وجا رجل من قص المدينه او راغي او سړی من اقصى المدينه د انتها د خار نه یساج منډي راوهل قال يا موسى ويغي موسى عليه السلام ان الملأ يأتمرون بك بشك سرداران مشوره کی استا خلاف ليقتلوك د پارا دي چې دي طاقت کی فخرج فاستوز اني لك من الناصحين یقینا زم ساده پارا خیر خوا د خیر خواهاننا فخرج منها خائفا فسوت موسى عليه السلام د خار مصر نه یریدون کی يترقب انتظار کو د دشمن د تکلیف قال رب نجني من القوم الظالمين و موسی علیہ السلام اے رب مت نجات راکا دا قوم نه چې ظالمان دي الحمدلله رب العالمین